السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قدر منو لبيغام تيوي أولي دنكو أولي دنكو رونو رمضان منك أو رمضان دا يو سلسلة منغا شروكو دخبلو علماء ومشايخ سرا أميد دا چه دا پروغام مفيد جوړ شي او منغا تاسي دا دينا خي استفادة وكو لکه څنګه چې تاسو معلومه ده رمضان دا یو هم عبادت دی. د رمضان روزې په رمضان کې تراوی په رمضان کې د خپل خوري حفاظت دا د ثوابونو د برکتونو میاشت ده. دا هغه میاشت ده چې شپږ میاشتې د دې لپاره جنت تیاریږي د مخکې نه. او زمونږ استاسې پخواني بزرګان او اسلافو هغوی به شپږ میاشتې د الله نه دا سوال کوو چې اللهم بلغنا رمضان، ای الله موږ رمضان ته ژوندي وساتي. په دې رمضان کې د پښتنو څه عادات دي په دې کې یو سلسله موږ شروع کوو چې زمونږ رمضان. دې سلسله کې موږ مشایخ راغوښتي دي، مولانا وحید ګل صاحب چې دا د باجوړې معروف عالم دین دی او د اسلام آباد اسلامیک یونیورسټۍ نه ماجستری امفیل کوي، مولانا احمد نور صاحب چې د باجوړ ایجنسۍ د قضاتو د قاضیانو مشر دی او یو خاندانی حیثیت لري او علمي مقام هم لري، هغې ته د باجوړ او د عامو قبایلو په رمضان کې چې د هغې کوم هغه مثبت او منفي عادات او رواجونه دي د هغې باره کې ورته ښه معلومات دی. نو د دواړو ته موږ په پیغام ټی وي کې په راتللو خوش آمدید او سلمي شو. الله تعالی دې د دې د راتللو ثوابونو کې حساب کړي، آمین. او الله تعالی دې دا کوم څه چې موږ د اورېدونکو اولیدونکو ته وړاندې کوو دا دې الله تعالی مفید وګرځي. محترم مولانا وحید ګل صاحب، که تاسو راته خپل مختصر تعارف وکړئ. زما وحید ګل نوم دی او باجوړ کې کوم چې غټه مدرسه ده جامعه احیاء العلوم، نو په هغې کې د درس فرایض مې هم دي او ورسره د تیر کاله پورې د اهتمام ذمه داري مو او دا وخت د اسلام آباد کې کوم چې انټرنیشنل اسلامي یونیورسټي ده دا هغې نه انفل مې په آخرنۍ مرحلو کې دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم مولوی احمد نور دی، د قاضی د خالق د باجوړ زیمه خار باجوړ بیا دلته الحمدلله د اصلاحي جرګو سرکاري د خیر خبرې د قوم د خیر خبرې خپل خطیب هم یم، ماشاءالله. الحمدلله دلته زموږ باجوړ خلک ډېر قدرمن خلک دی، ډېر عزتمند خلک دی، د دین پابند خلک دی. الحمدلله نور څوک نشته دی، بس ټول سنی مسلمانان الحمدلله. ډېره ښه ده جی. لکه څنګه چې تاسو پته ده د رمضان خو په ټوله دنیا کې او خلک روجې نیسي، لیکن زمونږ پښتانه چې د رمضان ته کومه توجه ورکوي د رمضان روزو ته ډېر انتهایي بوډا بوي او ډېر انتهایي بوډۍ ښځه بوي بیمار بوي، حتی هغه بیمار دپاره الله روزې معاف کړي هم دي چې هغه روزه وخوره بیا قضا راوګرځي. خو اکثر خلک چې ډېر سخت بیمار نه وي نو روزې ماتول ته تیار نه وي او دومره حده پورې چې که بالفرض یو زنانه هغې باندې هغه کوم ماهانه بیماري چې رام شي هغه داسې روزې هغه خپل دغه کوي چې بل خو چاته پته هم نه لګي چې دا روژه ده که بوزه ده، دومره پورې دوی توجه ورکوي رمضان ته. نو ستاسې مولانا وحید ګل صاحب د پښتنو یو خخوي هغه په رمضان کم یو دی چې هغې ته تاسو اشاره وکړي. زمونږ د پښتنو څنګه چې تاسو تذکره وکړله نو د ټولو نه خخوي دا دی چې په رمضان کې زمونږ په پښتنو کې چې کوم د رمضان او د روژې ماحول دی نو دا صرف پښتانه جوړوي، ځکه چې که یو سړی معذوره وي او هغه ته روژه خوړل جایز وي نو هغه په پټه باندې به روژه خوري، خو د څوک دا جرأت نشي کولی چې هوټل کولاو شي، د کولډ ډرنکس دکان کولاو شي، یا په ښکاره باندې سړی خوراک وکړي. نو دا د رمضان احترام دی او په صحیح طریقه باندې پښتانه د رمضان احترام کوي. په دې حوالې سره مولانا کې تاسو خبر راته وکړئ، ډېر بیروسه بحث کوو انشاءالله،
در رمضان استقبال من چې در رمضان د روزو استقبال کو دا استقبال په خپل زبانه هم ده خو د دې کې بعضی کسان چې د رمضان په استقبال کې کله چې دا اختر کې به خپل خوشاله نه کوي خو د دې راته کې د دې ځګي د باجوړ څه عادت دی چې کله نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې رمضان استقبال کوي نو د شریعت وصول خدای چې په توبه سره وکي او یو بل ما پیني وغاړي ځکه چې په رمضان روزه دی نیولې خو یو بل سره خبرې بندې کړي او د یو بس دی ورانه زموږ د قبایلو کې دا مسائل دي زیتی یو بس خبر نه کې تاسو حدیث معلوم دی چې یو مسلمان سره خبرې نه کې نو ستا موز د غوګون نمبر نه خېږي عبادت نه خېږي استاد دې بارے کې څه خیال دی د روزي استقبال بارے کې هم باجوړو ټول پښتانو خزب خپل باجوړ خبرو کې ما زمو چې کم مالدار خلک کې ناغي د خپل غریبان معلومي چې دا کونډه دا رنده دا د یتیمن بلکې دا مدارس دي د جماعتونو دي د امامان دي ناغي ته د روزي پکج برابرۍ شربتونه ولوالي کجوري ولوالي خوراک بندوبست ولوکي ډېر اهتمام کوي او ډېر خوشاله سي کې دا یو خوب دي خلک په دا بالکل دا ګوره حدیث کې راغلي رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک راضي چې کان اجود الناس وکانا اجود ما يكون في رمضان رمضان نو دا خط خو دي ما شاء الله دویم دغه دا چې مونږ په خوا درسونو اوس الحمدلله مدارس زم خپل لوالي سب پروژه کې په استرامت کال کې خاص کروجه کې په 50 شپته طالبان ورسو نو دلته خو ګرانه خبره وه نو دا کله براغون شو چته کم سړی به غریب نو درې کسان بزم شو خو ځان نه نيسته ول مخه مخه ساري کو خو غریب ته پېتی په خواله کو به چر غورته نو د درې کسان برال لښ پېتو کسان له به 50 کسان له به 100 کسان له به واغي په سري په خط مکلفه د غوخي یا د خورا یا د مستو فهم دا لنګ بس مطابق بالکل هو بس مطابق نو یو هغه طلبه به قدر کې د علما به قدر کوي دې مانه به قدر جمعات به قدر کوي نو یو دا خاص طریقه و چا ته نوشه دویم دا زمنګ ما خامه بډر مزدارو زمنګ دا ما شومان مجماتون تراغون شو اوس بل فکر دی خالص فکر نه دی دا هغه ما شومان سبا دومره په خو ته ګل شربت پم او سره نیمبو نو ها بالکل د تر شپه کتل هغه به راو جو جن خل باغ ما شومان به ګلاس ون راوړو ماشاالله او دما هغه خلق په ډیر په مینا محبت اکثر زموږ طریقه دا و چې د ورځې سفر وکړي پروژه کې بخښه زموږ دښمنۍ ختمې دي ډېر زیات ماخام به چراغون شو لکه قرآن به قرآن به نو موږ به یو د ستارخان تراغون شو چې تراغون شو خو سره به خبره برابر شو ختم شو ان شاء الله تعالی نو د ورځې د باجوړ کې موږ نه په دې وسه پورې خبر شو چې د ورځې خوړل ده بلکې ماشومان هم د احتیاط کې چې بار ورځې ونه خوري نو دا ماشومان هم خوشاله زنانه هم خوشاله یو هم خوشاله بډاګان هم خوشاله حتی دا زموږ یو کس هغه بیمار نو ولې زه غوښمه که اسمان پیجن مونږ ولې ته ما ته کور غوښمه که اسمان پیجن ما او غوښمه که اسمان پوره په خپل ملي بس کوم مل بشم روزي نه خمر شته ولې دا سوال کو ما چې خدای مال پروژه کې مر راکي ځکه هغه دا روزلی چې سړی پروژه کې خاتمه پر ایمان پروژه کې وشي بس حجت الله کو سړی صحا کوي او صحا خاتمه په وشي په صحا کې نه خدای جنل وي نو دیو جن هغه چې پروژه کې مر کې ما نو دې دا اهتمام اوسم الحمدلله بلل ته مالدار دي کو غریبان دي کو خانان دي کو سود ټول روزه تمام کوي په خطر خبر الحمدلله کو نو موږ ما مناسب کوله مولانا وحید ګل صاحب لکه څنګه چې موږ دې پروګرام او د مذاکرې عنوان دي چې زمنګ رمضان نو دا کوم چې مولوی صاحب ته اشاره وکړه په دې روزه مات کې یو ځای راتله یو ځای باندې روزه مات اول دا خو په دې ټول دنیا کې مدي خدمات خیر پښتنو کې چې کوم خولي انداز کې خاص قبایلو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ده اشعریین مبارک را نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د اشعریین کمال داده چې دا خلک یو ځای خپل ټول خوراک راټول کړي او په شریک خوراک کوي نبی صلی الله علیه وسلم هغه صفات وکړو چې دا زمانه دی وزره دوی نه مې دا خولي عادت او داخوی ده نو اسې د دې مبارک د روزه ماته چې پښتنو یو ځای کوي مخامي کې د دې لپاره کې ساسې صدقه ده چې دا څنګه عادت دل شي دا حقیقت ده چې د ټولې دنیا نه زیات چې کوم به د موږ پښتانه د ډېر اهتمام کوي او جمعهونه اوجرې هر سړی دا کوشش کوي چې را اجتماعي تور موږ یو ځای تراغون شو په جمع باندې ورو جماعت یو کو او پاره کې یو سړی به بالکل لکه څنګه چې د خبره وکړه یو سړی به ډېر زیات غریبي هغه به ساک تیار کړي یا به د ګوړې شربت تیار کړي هغه په مینه او محبت او په اخلاص باندې راوړي او هغه اجتماعي دسترخوان باندې حاضر شي بیا پاره کې وسړی کو د خخ فراک عادی له خخ فراک یو سړی چې کم دینو عام د ژوند معیار ډیر زیات اوچت نم دی نو په دې کې به دا سګدانه محسوسې چې غنی دا سړی مالدار دی دا غنی خخ مالدار مازی کینی وسړل هغه د قیود دسترخوان ته بچینی او هغه خوراکم ټول دغه سګډ ورشي
نو یقینا چې په رمضان کې دا یو لوی د مینې او د محبت اظهار دی او د هغې په وجه باندې یو سړي ته ډېر زیات اطمینان او خوشحالي میلاو شي چې د کلي یو خان د کلي ملک د کلي مالداره سړی او یو عام غریب سړی چې هغه لاندې کلاس او لاندې درجې والا انسان دا په یو دسترخوان باندې ناست دي او هر یو کس چې کوم نه د خپل وس مطابق چې څومره وس کېږي د هغې مطابق خوراک یې حاضر کړی او هغه یو دسترخوان ته ټول ناست دي. دا حقیقت دا ده چې زمونږ د پښتنو دا ډېر بهترین عادت دی او د دې په ذریعه باندې چې کوم دی نو محبت کې مضافه ورسره راځي او د دې اجتماعي دعا وشي اجتماعي دعا وشي نو روژه ماتې په وخت کې خو اسم الله تعالی دعا قبلی او څنګه چې حدیث کې راځي او بیا اجتماعي دعا چې وشي نو حقیقت دا ده چې ټول په یو ځل باندې امین وایي نو امید دی چې هغه دعا ښه قبلیږي نو دعا هم پکې ښه اهتمام کېږي د خوراک هم ډېر په ښه انداز باندې تپوس کوم لنډه دا کوم غریب چې اذان کوي نو دا څه کوي دا د روژه ماتې نه مخکې اذان کوي که نه اول روژه ماتې ما پخوا اورېدلی دي وایي بعضې کسان پکې دي هغه اول روژه ماتې وروسته اذان کوي که نه داسې ده چې زمونږ عام د خلکو روایت خدا ده چې هغې چرته شاز و نادر کو داسې شوي نور عام طور موازین اذان وکړي او هغه اذان باندې خو ډېر ټیم نه لګېږي نور خلک ورته ناست دي خدا ده چې څنګه چې لکه په روژه ماتی کې تعجیل او جلتی پکار ده نو دا هم یو ښه صفت ده چې زمونږ دا موازین چې اذان کوي دا لږ په جلتۍ سره راشي او د خپل قدمونه لږ تیز هم کېږي خو دسترخوان ته ځان راورسوي. ها دا یو خبره ده چې دې کې دا بعضې حضرات تا دا دعا ذکر وکړو دوا خو سنت ده دوا ښه ده او دوا خو تا ته پته ده چې دوا هو مخ العباده لیکن بعضې خلک د شر کوي په دې روژه ماتی کې په دې به وروسته هم خبرې وکړو چې اذان وشي نو هلکه دوا وکوي د روژه ماتی نه مخکې دوا کوي د اذان نه وروسته او د روژه ماتی نه مخکې دوا دا خلاف سنت ده دوا ته کوي ډوډۍ خوړه هغه وروسته دوا کوي یا د اذان نه مخکې دوا کوي یو لس پنځلس منټه مخکې یا یو پنځه منټه مخکې خو د اذان سره بیا روژه ماتول سنت دي. دغه طریقه بالکل حقیقت دا چې دغه خلاف شریعت کار دغه نه ځان ساتل پکار دي خو زمونږ خلک چې دسترخوان تیاری کوي دا نیمه ګنټې نه د درې پونه مخکې تیاری کوي نو څه خلک مخکې حاضر شي او اوس دا یو خبر هم ده چې د پښتانه کې یو ښکلی دغه دام دی چې دا سخاوت په بل چا هم کوي په ځان هم کوي په خپل ځان باندې دومره سخاوت کوي په دې روژه کې چې د سعودي عرب کې اکثر د روژه ماتی کې به دی د سعودیانو به د جومات ته دا وریجې مریجې او دا څاب سره راوړلو نو اکثر به د بنګال کمرونه چې وو یا د هندوستان هغه به راتلل دا جومات به د هغو جوماتونه به هغې نه ډک وو حالانکه هغه محله کې به پښتانه اوسېدل خو یو پښتون به هلته نه کېناسته نو بیا مانه سعودیانو ته پوس وکړو چې اساس پښتانه ولې نه کېني دې روژه ماتې ته هغه د سعودیانو دا سوچ چا ورته ویلي وو چې دا پښتانه وایي چې که مونږ دا روژه دوی سیو ځای ماته کړو دوی په دې څیز باندې روژه ماته کړو نو بیا به دا ثواب زمونږ دوی سره نمایي کېږي نو زمونږ ثواب به نمایي شي نو مانه هغو ته پوس وکړو چې دا داسې مسلمان چې نه دا خبره نه ده دوه خبرې دي یو خدا ده چې پښتون عام هغه کې ډېر غریب هم وي خو هغه داسې د بل خیراتي سیسته نه کېني دویم په هغه کې دا د هغې چې د هغې کوم تیاری کوي په خپله دېره کې تاسې ورشي نو هغې تقریبا دومره ښکلی تیاری کړی چې باقاعده قسم قسم فروټ او میوې او قسم قسم خوراکونه نو مال هغه د سړي وروسته نه کېني هغه خوراک کړی بیا یقینا چې هغوی ولیدل هغې ورته په خپله میران شولې وي. بهرحال په رمضان کې دا د غریبانو د خیال ساتلو او د غریبانو ته توجه ورکول رمضان نه مخکې لکه څنګه چې مولي صاحب ورته اشاره وکړه چې دا باقاعده د رمضان دپاره خلکو دغه کړي ده دې باره کې ساس خیل ده یا داسې صدقه شته دي چې دا کوم خلک په محله کې یي او د مالدار سړي نه علاوه لکه داسې مالدار سړی خو محله داسې چې هغې کې نو سره مالدار خلک نه وي نو هغې داسې توجه ورکوي چې یاره اجتماعي طور سره راځي مونږ دغه وکړو دا کوم کلي کې چې څوک غریب وي او هغې د روژه ماتې وس نه کېږي دا خپل داسې صدقه سړي زمونږ پښتنو کې خو شته دی دا عادت او دا ده چې زمونږ خلک اوس دا کوم چې فرضي زکات هم ورکوي زیات خلک کوشش کوي چې یاره رمضان کې مونږ ورکو ثواب هم ډېر دی او بیا د رمضان لپاره بهې خلک تیاری وکړي نو د کونډه شوله یا چې کوم دی نو اسې په دغه کې محله کې غریبانان خلک وي نو د هغې د خوراک او د ضروریاتو خلک خیال ساتي. بهرحال دا هم یو سوچ دی چې داسې اجتماعي یو انتظام کوشي دا یو کمی شته دی چې باقاعده منظم طریقه باندې چې یا داسې تنظیمي یا چې کوم دی نو سرکار د طرف نه انتظام کېږي چې کومه محله کومه علاقه چې په هغې کې ټول خلک داسې خلک دي چې هغه د لاندې درجې خلک یې او هغه غریبانانی نو چې د هغې د اجتماعي ضرورتونو خیال وساتي نو دا یو دغسې وشي و نوره بهترین پکې په کار ده چې راشي دې کردار د امام ادا کولی شي جومات امام یا جومات مشران چې دي هغې مونږ خپلو کې مکینې مشوره کړو چې یاره په دې محله کې څو غریبانان دي نو مونږ هر یو کس په دې باندې لازم کړو
چې دا د هغې دپاره د روژه ماتي کوم هسه موږ بندوبست وکړو چې که هم ته ورسره د غریب دغه کول هم ثواب لري. تاسې حدیث معلوم دی چې من افطر صائما فله مثل اجره، یو کس باندې تا روژه ماته کړله، یو روژه ماته ورته تا برابر کړه، نو څنګه چې د هغې هومره ثواب کېږي دومره دیم کېږي. بله په دې کې دا یوه خبره هم ده مولانا احمد نور صاحب، موږ اکثر د بار ملکونو کې پاتې شوي یو، د رمضان ته چې پښتانه څومره توجه ورکوي دا د یو مل خلک هم نه ورکوي، نور خلک هم ورکوي، لیکن دا نور مل خلکو کې سهولتونه مثلا موجود دي، لکه د اوړي په موسم کې هغوی ته باقاعده شپه ورځ ایرکنډیشن لګېدلي سهار ودوشي د ماسپښینه پورې، خو د پښتنو الحمدلله کمال دا ده کمال چې دی به ورځې ټوله ورځ کار هم کوي او ټوله ورځ به محنت هم کوي، او ورسره به داسې چې ګرمي به هم وي وکړه دا باجوړ علاقه کې خو بجلی نه شته ده کنه، یا هغه د سورت مره کله څه پروګرام وي چې هغه هم څه قسم دومره څیز خو نه وي، خو د دې باوجود هغې هغه روژه ماسپښینه پورې د چلته دا چا تصور نه چې دی به څوک د خوبونه وکړي، خو د هغې باوجود د دې سخت او تکلیف باوجود روژه نیول دا ډېره ځکه چې ان عظام الجزا بعظام البلا، ان عظام الجزا بعظام البلا، څومره چې تکلیف ډېری سخت ډېری امر الله تعالی جل ثواب ډېر زیات ورکوي. نو دوی د کمال دلته دا حاصل دی چې دې خلک هغه د سخت او تکلیف باوجود داسې روژه نیسي، او دا کېږي او دا نور ملکونو بیا الحمدلله د دې د روژو اهتمام او دا توجه دې موجوده ده. نو دا یو ښه صفت دی. بل د رمضان کې دا د رمضان او منځ او حج او دا زکات دا ټول د وحدت او د یووالي یو دغه موږ تراکۍ څنګه چې په یو سب کې ودرېږي، او یو ځای د مولي صاحب ته اشاره وکړله چې هغه غریب او مالدار په یو ځای کې روژه ماته کوي، نو هغه یک سب مې کړې هوګۍ محمود وایاس نه کوئی بند رها نه کوئی بند نواز، قرآن آیده چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا انما المؤمنون اخوة، دا ټول د رمضان او د منځ او د زکات او د حج د دې یو رموز یو علامات چې موږ ته دغه راخدل کیږي. خو که په دې باره کې دا د وحدت او د یووالي باره کې داسې کېدلی شي لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې په رمضان کې دښمنان ختمیږي، داسې کوشش سړی شروع کړي چې په رمضان کې دا بعد ډېر ډېر دښمنان چې زونه هم نرمیږي شیطانان هم تړه کېږي، سړی د خلکو د یووالي کوشش وکړي کمزږي چې ورانه یا دغې ده توجه ورته ورکړي. ساده باره کې چې مخکې طریقه دا وه چې رمضان به راتو نو دښمني به کم از کم که ختمې نه شوې نو موږ به ډزبندي وکړه، ښه ډزبندي به کېدله رمضان بالکل به ډزبندي کوله، د اختر د شلمې پورې لسمې پورې د لوی اختر پورې موږ د اختر پورې دا وجود لکه دا بزرګ موسمونه بزرګ میشتي اهم میشتي ته څنګه چې محترم بچی راځي شهور الحرم شهورم کې ځکه په دغه طریقه باندې موږ به خامخا ډزبندي کوله، داسې نه شو چې موږ ډز چا پروژه کې ډز کړی دی الحمدلله. دغه طریقه وه جوړې پروژه کې موږ کولی روانې به روانې به روزه کې به کوشش کوو اختر پر ملاو کړو، د اختر پر په عیدګاه کوم ملاو کړو، یو بل نه پغاړې پغاړې باندې ورسو چې بس خبره ختمه ده روژې ونیول شي. بل الحمدلله علما پاتو ډېرې زیاتې دي، موږ به چې دومره علما موږ ډېر چې د نور قومو ته موږ ملان د روژې لپاره لګل د باجوړ نه به باجوړ نه سپلای کول به موږ ته موږ لګل خیبر چې دی جسې خیبر ته موږ علما تلو مومن ته به زموږ علما تلو ډېر علاقه ته به زموږ علما تلو، ولته به دغه د روژې فضایل او د روژې منځنه او دغه تراویح چې ته موږ وایو د تراویح کول به دغه کارو. نو باجوړ د سراوان چې زه ته هم چیرته ابراهیم سی یو عالم و دی درکې دی، او هغه تقریبا په مصر نه فارغ و، او دا هغه دومره قران شفونه خسته لیکلی او قران شف هغه لیکلی او چاته سړی زر قدر زر زرګر شنه کسان نه شنو نو چاته وړي خرڅ کړی دی، اپ دا قران کې ترجمه ورسو عربي ګرامر به ورسو دا هو طریقه او هغه علما چې مصر ته دي مصر نه دین راول دین مکه وخت دال ترالو علم راول له پوی خلقو دی علم راول دین خو پښتون ته بخانه راغلی خو دا یو تاریخ دی. دا رنګ چې په هر کلمه تعلیم بلته یو بخدای فل لو چې زم خان ملک او بخ مولا ساتو اغه خان ملک بم دروږي ډېر اهتمام کاو اغه مولا بم کاو ملکی مشری نغه براغون شو به باغی زم خپل والی سره خار نه افسو نو ما خان به خار نه جمعه تراتو داغه سبې تقریبا د فیتیم را لدی اصل کسان بر جمعه ترا خ مکلف مو جوړه اب خپل ما دل راتو جمعه تراتو جمعه خپل به حال شي شي خبر راتو جی، بلکې زمنګ دینه د سان او سپلار به اذان کو دروږي خا د روزي اذان زکوما ماشاءالله امدو مهاجان نو دغه نو دا خلکو غزونه نرم شي کنه زونه ډیر مزه نرم شي زونه پاست شي دا کی د روزي زمو چې د استعمال مو چې منګه دلته بالغ دخره ډیر بدنامه یو سودی ها چې به سود کې ودا فل دته مون نکو او جماعت کې به نه پر هو او زیاب او زها چې د قربان چې موږ او زها به سند کولا کور گاور بلکې حتی چې مغمور به دغه زوی ته مخ نیل دو ولته سود کې سو دا حال خلک را بدل حال شو سو او دیم چار وجن ما تول نه شو دا وس نو کو چا بر جما تک خلک بغت ور جم کاو ول دا تر جما تا کړ جل دی پورې دی دا روجه دمرا د فق سنه کې د امام زهبي او قول نقل شوی دی هغه وی چې عند المؤمنین او عند المسلمین مقرر ان الذي يفطر في رمضان بدون عذر فهو
اشد من الزنديق ومن شارب الخمر بل يشكون في اسلامه ويداد مسلمانان سره باقده وصول یو قاعده ده چې بغیر د عذر رمضان کې څو روزه ماتي نو هغه د زناکار او د شرابین هم ډیر زیات ګناګار ده بلکې دا غي په دین کې شک ده چې دا سره مسلمان نه که مسلمان نه ده دا یو دومره هم عبادت ده او د دې وجنه تاسو ګوري چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم دغه چې د عذر خو به جدا سره د سره کړه بیمار یا بل څه یا بل څه یا بل څه لیکن عام حالت کې سره کور کې ناس روزه ماتي نو د عمر ځان هو به وي باقاعده دا اعلان کو چې کوم سړی تاسې د روژه کې ونیو نو هغه به باقاعده راوسته او هغه باندې وهبهدورې به ورکول دومره به دغه کوده هسې بل ته پوس کوم مولانا وحید ګل صاحب د رمضان کې زمونږ ستاسې د پښتنې زنانه هم الحمدلله د نارینه په خپل ځای باندې روژه نیسي او بار ګرځي خو زنانه هم د غټ کور ور په غاړی ځکه چې یو طرف ته روژه نیول بل طرف ته د کور خدمت کول د کور خدمت کول دې کې ستاسې د زنانه باره کې د دې کوم پوری پوری دغه د رمضان کې رمضان کې څنګه چې بار بار خبره وشوله زمونږ خلک کو نارینه نه کو زنانه دي ډېر زیات اهتمام کوي او زمونږ خپل هم یاد شي چې کله زمونږ په دې علاقو کې لا دومره ترقي نه وشوي دا روډونه نه رسېدلي او زما یاد شي چې په دې روژه کې به مونږ د خلکو لوونه کول د غنمو لو د وربشو لو او بیا دا ترشرې نه وي نو دې خلکو به غوبلې کولې نو دا حقیقت ده چې د غنمو لو دا خو په سخته ګرمۍ کې د جیټ میشي او د جیټ میش خدا سي چې ډېر انتهایی ګرمۍ یعنی جون د جون میش نو په دې کې به دې خلکو غوبلې هم کولې او دې زنانه خو زموږ دا خو غریبې علاقې وي اوس هم غریبې دي خو هغه وخت کې غربت ډېر زیات و نو زما یا چې یاره د دې سړو سره به د زنانه په دې روژه کې خدمت هم کاوه دا دانې به ورسره صفا کولې او په دې سخت روژه کې څنګه چې سړو به روژه نه ماتوله او دا شونډې به پړونه نیولي وو دغسې حال به د زنانه هم وو خو زنانه به چې کوم ده نو د خپل خاون سره یا د خپل د کور د بنیادمانو سره مرسته امداد هم کاوه او هغه خپل روژه به هم کلکه نیولې وه او د هغې سره سره د کور خدمت به هم کاوه د خپلو بچو د ماشومانو خدمت به هم کاوه نو یقینا چې د روژې په حوالې سره چې څنګه د سړو اهتمام دی نو زه به د زنانو اهتمام د سړو نه یو په لس دی لس په دې چې هغه کور کې انګولیا کوي هغه ډېر ډېر مشقت او ډېر تکلیف پر ماشومان ورسره سره یې او دا حقیقت ده چې د عام تورم د دین په لحاظ باندې زمنګ زنانه د سړو په نسبت باندې ډیره مخکې او دا ډېر د خوشاله خبره ده زمنګ لپاره زمنګ زنانه ډیر زیات رحمدلند دي چرتم چې دینی اجتماعي او په هغه کې د زنانه او د لپاره د شرکت موقع او د پردې تنظیم نو زمنګ زنانه د سړو په مقابل کې ډیر زیات حاضر دي او ډیر اهتمام کوي او پابندي کوي اسی رمضان کې تاسو وګورئ کنه اوس نارینه هو مازیګر نور سناسي غریب چرته ډېر لګولې کله مخام کیږي خدا خزی غریب د مازګر نه شروع کړي د ماهام پورې سار نه شروع کړي سار نه شروع کړي والور ته ځان لجاړي انګولې پلانې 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 بیا د ګرمي هغه دغه کې واغی کې ولاړې دا هم رحمه خبره ده یقینا چې د نارینه مقابله کې وګوري کدا زنانه بس درځ لګ د غیبتونه غیبتونه نه کوي د روزه کې د نارینه څه خبره دي صاحبونه ډیر کیږي بهرحال زمونږ پروګرام جاری دی محترم ناظرینو موږ پروګرام جاری دی لیکن یو لنډه د ماخلو دا غي نور سم ان شاء الله ساس حضور سره به حاضر یو محترم ناظرین د ویلند د امین روسا د ظلمنګ بیا ساس په حضور کې راغلو لکه څنګه چې تاسو پته ده زمونږ رمضان په دې موضوع باندې زمونږ مذاکره د علما سره شروع ده او تاسو به د علما نه په دې باره کې خېخه خبرې اوري د قبایل او د پښتنو چې په رمضان کې کوم خپل خپل کارونه دي د رمضان د موسم سره د دې چې مخکله تړون او تعلق ده په دې موضوع باندې خبره کیږي مشایخ یو چیز ما چې محسوس کړی دی چې پښتنو کې هغه صرف دی اوس په د نور علاقو کې هم شروع شوی دی هغه د قرآن سره مینه او محبت دی هسې د پښتنو د قرآن سره الحمدلله ښه مینه او محبت دی لیکن یو څیز چې هغه د قرآن شریف دا دورې تفسیر ده دا یو سپاره د ماسپخین نه مازیګره پورې یا د سهار نه تر ماسپخینه پورې
د بعض بعض علاقو کې ابل کال زه روژه کې روان وم تقریبا ما ته یو کس ویل چې صرف په یوه علاقه کې چې هغه صرف یو سب ډویژن دی په یو سب ډویژن کې 50 زیاده قرآن شریف درو تفسیر کیږي اسې دې باره کې ساسه خیل چې دا څومره کله کامیاب کار ځکه دا رمضان د قرآن میاشت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې جبريل د قرآن گردان کوه غوښته په رمضان کې کوه کانه یو عهد القرآن نو دا شیخ سبو د قرآن فاق نزول په رمضان کې راغلی جی جی او خاص کر دا جشن رمضان د قرآن دوره او د قرآن تلاوت او د قرآن تفسیر او د قرآن خل راغونډلو د جشن قرآن دی جشن قرآن څنګه چې پیغمبر اسلام جبريل سلام راتو دا رمضان نزول مقام نزول شه په رمضان کې شه بیا پیغمبر اسلام راتو دا دورم کو د رمضان دا الحمدلله هغه طریقه روان ده هغه طریقه باندې پښتنه ډېر مهم دي الحمدلله موږ غوته سره کو چې پښتنو د دین سم شوق دی کغه مون دی کو روزه ده کو حج دی کو زکات په غیرت کې دي دا زموږ پښتون غیرت او اسلام دی نو الحمدلله مله حفظ کول څخه خپل باندې درس قرآن کوي په دې مدرسې کې کوي زمنګا اوس شیخ سیم اسماعیل سی روان دي مسوري تر روان دي الته بدر څخه قران کوي پښتون دي کنه څه شو دي الته بدر څخه قران کوي په دې نو دا خولي عدد چې کوم دا ټول نه مو دا خورو دا د پښتونونو نه خور شو دي په دغه کې ومه د سعودي عرب کې او الته اوس پر ریاض کې الحمدلله تعالی د قران شریف دا دوره تفسیر شروع شوې ده مختلف جماعتونو کې تقریبا نن نه سو اتلس کال مخکې چې کله د رمضان په جمی کې نو الته موږ د تفسیر کوو د مقصود نور سلام کوو تقریبا څلور غنټه نو هغه عربین ورته خپل اعلان شو هغه شعر دا ساس دا کوم کمال تاس په رمضان کوي هغه ته ماویل چې پښتانه دلته په ماسپسار نه ماسپخینه پوري یا د ماسپینه د مازیګره پوري او په کورونه کې ورته زنانه ناسې دي ته او یا په دغه کې ناسې به شپه پکې ختم کوي نو دا یو خله صفات دی زیات بس قران سره ډېر مینه ده محبت ساس دا دا وایي مولانا به ګول سب چې دا خو ګران کار نه دی یعنی منګه دا د ګنټه دوه ګنټه سره سکینه سره سره کیږي لیکن اسې دا علي تعالی خپل رحم څنګه نه دی چې بالکل څلور ګنټه په تن ته خپل د تفسیر دی کړی دی یعنی سړی څلور غنټه یا درې غنټه مسلسل تګه او یا روژې په حالت کې سړی 15 غنټه قرآن درس کې ترنه کوي دا واسه قرآن که خپل معجزه نه نو دا قرآن کار نه عام خبر سړی دومره کولای شي دا تاسو څنګه ویل دا بالکل تجربه دا تاسو نه تجربه شوی دا موږ تم شوی دا بالکل حقیقت دی اسې ناستا سړی کور دنیا خبر هم کوي او مزاق هم یو دغه نو سړی تنګیږي دا الله د کلام دا خاصیت دی او اثر دی کی په رمضان کې اوس دا وخت دا روزه په ګرمۍ کې راځي بالکل هغه ګرمۍ می او په دې کې سړی ناشتي نه تګی کیږي نه په ناشته سړی کیږي بلکې سړی د خون ور کوي بالکل او زه خو خپل باندې دوره تفسیر کوم نو زما د وجود کې ګرمۍ ډیره ده کله کله د سې وشي چې زره درس تکینم نو هغه وخت کې زره سار نه تګی ما نو سحر نه تګی ما خو چې کله زه درس شروع کوم نو ګنټه نیمه کې دننه زه د الله شکر ادا کوم چې زما غتن دا د درس په وجه باندې ختمي او دا مخه عام طور سره خبره کیته کیږي چې سره خبره لري کنه نو ته کیږي چې تل ته ضرورت هم نه خو به ته کیږي او دې کې سره مخه ته کیږي قران شروع کې بیرته سره بل بل دا کیږي بل دا مخه چې تاسو خبره وکړه نه زه خپل باندې د ما د شوبې په هیدین ذمہداري د قبایلو دا یو شوبه را مونږه غیره ترتیب ورکړل دی او دا غي تنظیم کوو نو پاره کې په قرآن کلاسونه مونږه کوو د روزي د فارمنګه د دوره تفسیر تنظیم کوو صرف د باجوړ د پاره د یو سل او دیرش دوره تفسیر په یو سل او دیرش زینو کې ان شاء الله د دوره تفسیر فارمنګه دلته اهتمام کړل په دې رمضان مبارک کې دا عموما د رمضان المبارک د میشتری شروع کېدو نه مخکې په شعبان د شعبان د 15 مینه عموما د شروع کیږي او رمضان المبارک په 8 مبانی 15 مبانی دې به ختم کیږي نو زموږ په دې علاقو کې خوره دې ډېر وی او رواج دی او څنګه تاسو خبر وکړل او ډېر سړی په روزه کې خوشاله مشي دي خلکو ته د عبادت او دناستي وړ رقم مخمل او دا ډېر ښه کار دی ابراهیم نخعی د امام ابو نفر رحمت الله علیه او استاد د هغه بارک راضی هغه مشهور قول ده مشهور تابعی ده وی په رمضان کې یو ځل سبحان الله ویل دا نظر سبحان الله نه بهتر دی نو کده چې دا به اخر او د سې قرآن درس لري په رمضان کې کنه او په زیاده چې خوبونه کوي د ماسمین پورې ودی او یاد ماسمین نمازګر پورې بس ماسمګر افاس کې خوراکونه ته ولګي ترتیب له برابرې دا غي په دې قرآن کې شریک شي د قرآن په درس کې شریک شي دا ټول نه هم خبره ده ډیر اهم عبادت ده ماشاءالله خو دا څنګه د کوم چې په رمضان کې د پښتنو خا عادت دی او خري واجنه دی د قبایلو پاره کې د دې غریبانو محوال معلومه یو یا خپل کېم دا کینه بوزونه خلکو نه ختميږي خو یو عام چیز چې هغه د مسلمانانو
د یووالي او د وحدت او د اتفاق او اتحاد دې باره کې تاسو دغه کولی شئ دلته څه عدد دي خلکو؟ نو اسې خو چې څنګه تاسو مخکې وفرمایل چې دا په یو وخت کې چې ټول خلک روجایي ټول مسلمانان روجایي، دا په خپله د اتفاق او اتحاد علامت ده. پښتنو کې دا بغض کینه ډېره کنه، بالکل حقیقت دی. خو لږ خصوصي اهتمام د دې پکاري چې څنګه د دې روجې فلسفم داره چېره په دې کې اتفاق او د ټول امت پکې یو شو، اتفاق او اتحاد مظاهره وشي، نو موږ نه پکې دا پکار ده. نو موږ پښتانه هم داسې کوي، موږ عام طور داسې کوو چې د چا په منځ کې اختلاف وي خو په خپل کور کې ولې نه وي. نو چې چا ته پته ولګېږي، ګاونډ کې خلکو ته پته ولګېږي، رشتہ دارو ته پته ولګېږي، نو هغې راشي او د روجې نه مخکې د هغې په منځ کې جوړه وکړي، د هغې په منځ کې ناسته وکړي، او د چا په منځ کې چې کوم تنازعات دي یا اختلافات دي، نو څنګه چې مولانا صاحب مخکې وفرمایل، په هغه کې موږ ورته ولوی وو کله چې جګړه وي. او دا خو قبایلي ژوند دی زمونږ، نو په دې قبایلي ژوند کې اوس د حکومت عملداري مضبوطه شوې ده، خو مخکې نه خو به دا ډزې ډومبک ته دا شی نه ډېر زیات وو، اوس ډېر په کم انداز باندې کېږي. دا اوله چې دا خلک کوي که نه، هم که تاسو دې خلکو نه یو بل دغه کوئ ده چې دا په دې دې باجوړ کې خو دا انټرنیټ نشته دی، نور علاقو کې یادومه دا انټرنیټ، او دا بیا انټرنیټ کې دا فیسبوک، او بیا پسې دا ایمو، او یا پسې مسنجر، او یا پسې دا نور دا ویډیوګانې، او یا پسې نور سوشل میډیا. سوشل میډیا که دې ته سړک چې دې کوم سړی اوله وکړي او دا څیزونه پرېږدي، یا باغ یا الخیر اقبل و یا باغ یا شر اقصر، که نه د خیر طلبونکي یا ته متوجه شه، او د شر طلبونکي ته لږ کمې وکړه. اصوفې د شیاطینو چې که نه شیطانان وتړل شي، خو دا انساني اوس دا نور شیطانان خو الله پاک تړلي، خو دا به څوک وتړي؟ دا دا فیسبوکونه به څوک وتړي؟ دا ویډیوګانې به څوک وتړي؟ او دا ټول ورځ شي ماسپینه پورې خوب کوي، ما نور ته تراو لګېږي، او مازدیګر پورې په دې کې لګېږي، موز هم ترې پاتې، قرآن ترې پاتې. شیخ صاحب بعضې مواري زمونږ موخه د دعوت او تبلیغ او د ممبر او د محراب پورې وایو، دا خلک شکر بیا هم د پښتون د علما خبره ډېرې ښه مني، خو بعضې مواري موږ بس نه کېږي، هغه بس د حکومت کېږي. لکه دلته انټرنیټ نشته دی، په ټول پېښور او په ټول نشته دی، بس نشته دی، دارنګې دام بندولی شي کم از کم چې په روژه کې د حکومت راولېږي. موږ احترام دپاره چې مولانا سړی کوي که نه، موږ ملګرتیا وکړو سه داسې ده چې کاغۍ بنم که نه، بعضې ځونه بین الاقوامي ځانه بر، موږ ته دا خبره کوو چې د عوامو له څه کول پکار دي، د ځوانانو له څه کول پکار دي. دې پکار چې په روژه کې دا سوچ وکړي، څنګه چې په روژه کې یوه ثواب په سوچ ژوند باندې بدلېږي، دلته ګناه شان هم غټېږي. زمونږ ځوانان په درس قرآن کې د بوډاګانو نه ډېر دي، ها ماشاءالله الحمدلله. موږ دا پورې اوس ماښام پورې بي، او بیا ماښام نه پس بیا تراوی پایمتی، بیا چربانګې وي، سر به نه ودېږي، روژه کې ډېر کمې راځي. خو موږ انشاءالله، او موږ به بیا انشاءالله داسې دې ته په راتلونکي جمعو کې په دې کې چلکه دا روژه خوله بندول نه دي، روزه سترګې هم حفاظت، د غوږونو حفاظت، د خولې حفاظت، او داسې جاغه رو بسوای مې الله سلام دې سلام الا سحر داسې بار نه غلو کته رکی داسې د غاڼي غوې نه چې بس ګرځې به خولم تړلې وي. عبد الله بن مسعود فرمایي، اذا سمت فل يسم لسانك وسمعك وبصرك عن الحرام. پتا کله روزه ونی ولا بکار است سترګې غوږونه خوله دا حرام نه روزه ونی سي، او بل دغه شغل چې دغه نه نه تزنیانه وزنه خبر تک دغه دغه چې میډیا ختم شي دام دا، بل رسول صم حدیث دي چې من لم يدع قول زور والعمل به فليس لله حاجه فيها يدعت عام وشرابه. وقول زور نه دي فیسبوکونه او د دې ویډیوګانې دا عیاشي څه کوي؟ روزه مقصد هم دا ده چې لعلکم تتقون دي کنه، روزه كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. تقوى بغير شيء دا كم شي چاغه فلسفه او پيون شي، دا كم شي چاغه علت او كم ضرورت او كم شي په راغه هغه خو سپه دي کینو. روزه مقصد دغه دي چې موږ د یو ټریننګ وکړو، د خور بلکې موږ سر پنيدو تقریبا 12 غنټه 18 غنټه موږ سره ما خام خلط چونډه واچو، پته خبر ده کنه دا اوسه تربت ته 18 غنټه سنگټ نه کې چې ماښام شي په سنوړ باندې روژه ماتې، دا خبر نه کنه. روژه خو دغه تقوا بل را ته کم شي غلط یا غفری دا خو لمو روژه نه زام کنه، په دې روژه کې ورزي چې موږ کو کنه. لکه وسه سره تګ دې انتهایی، او هغه له ګلاس وب سخت تګ دې زنګ یو پختون دی بل فرص هغه سخت تګ دې، او څوک ولا ځان دې ورشي ګلاس وب سکله شي خدای نس کې دا يقدر چې الله ما يني دقه. نو دا د چې ته به ځان دې کې ناس دا کوم ویډیوګان ته ګوري، دا کوم د ځته اوري دی وکم داخله وسه الله ما يني دا چې دا غرض نه دی چې موږ د علماء کې دا دې چې دې خت زور ورکو چې لکه ته د خدای نریږي ته روژه د الله د روژه د زب دغه دا جوړ کوم ځان له په کوټه کې په تیاره کې بنس کله، بلکې زمونږ زنانه کو چې دغه ماهواري او روژه نه نیسي، موږ په هغه خپل ماشوم له چې ته ورکه هغه پینې پیږي، بالکل بالکل هندو مر هغه احتیاط کوي په غلا نور څوک نه هندو مر هغه یو خبره کوم ابل ما د کوسویل چې روژه روانه ده، قرآن تلاوت وکړو چشمه برابر عمر
نو دا قران تلاوت ماشاءالله روزه کې ډېری خلکو ختمونه کوي یي په هر جمعه د بار کې ساتسوې د سیدا جی چې عام طور څنګه د دورو تفسیر اهتمام کی زمنګ د عام خلک د قران د تلاوت هم ډېر اهتمام کوي او خلکو کم اس کم د ما خیال دا چې پسلو کې با اتیا کسان دي سي چې هغه پر رمضان مبارک یو ځل قران مجید ختمي او دس خلک شته چې هغه په ځان باندې لازمه کړی دا چې په لس ورځې کې بخامه خا په هفته کې بخامه خا د قران مجید ختمو او دغه تلاوت وکړي مرکه په درې ورځې کې ختمي او بالکل جی او د دې سره سره یو ښه عادت بل دی جی هغه په دې وخت کې اوس ډیر په تیزی باندې روان دی په پښتنو کې زموږ په علاقو کې قبایلو کې داغي یو ډیر ښه دغه کیږي پروژه کې او زه ځان لا په باندې ډیر زیات خوشاله ما چې اعتکاف شیدای اعتکاف نو دا اوس زموږ خلک ډیر زیات اهتمام کوي او یو یو جماعت کې 915 پورې کسان هم اوس په غټو جماعتونو کې کیږي اجتماعي اعتکاف یو ډیر زیات چې کوم د خوند کوي او په دې کې د خوشحالۍ خبره دا ده چې په دې کې زیات کل چیرې هغه ځوانانو دی په دې باندې ډیر زیات خوشحاله ما ځکه چې دا متکفین کو په یو جماعت کې 40 کسان ناست دي نو لازم په دې کې به 15 یا 14 کسان به کلکانی او هغه لکان به بالکل ځوانان لکان چې هغه بالکل لکه مطلب دا چې ځوانان لکان خو خوب ډیر زیات شوقین بالکل او په جماعت کې جون ډیر ګران وي بالکل نو د موږ پښتنو دا یو ډیر زیاته یو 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 ښه رواج او ښه عادت جوړیږي چې خصوصا ځوانان چې کوم نه غدي طرف ته ډیر زیات مایل دي وسه دا موږ پر ټول مسلمانانو د فارغ پښتنو لپاره د خوشحالۍ خبره ده او پروژه کې دا د اعتکاف رواج ډیر زیات عام کیږي او زموږ د علاقو کې ډیر زیات عام شوی دی ماشاءالله لکه څنګه چې زموږ د پروګرام نوم دی زموږ رمضان زموږ د مذاکره د سلسله کې شروع ده زموږ رمضان زموږ پښتانه الحمدلله د رمضان میاشت راشي دا یې کې دا راته وایي او دا به کې زموږ اخیرنی سوال ځکه زموږ بیا هغه منفي دغه شروع کوو ده اسې خو د رمضان استقبال په خوشحالۍ سره کار دی د رمضان استقبال جی موږ محکم کاو جی وسم کو الحمدلله نه په خوشحالۍ سره کو کنه خوشحالۍ سره جی خپګان شي جی زما جی خپل نمسی ستاب شلټول دی دمو سه بچی به دا تو کله ماشوم برجنسی پینزو کله ماشوم په زور په موږ ته طریقو سره کو بار باندې دلته که بالغ نه یې ام پر برجنسی کو دله سو کال تقریبا ډیر شو خامه خانسی چې دله سو کال دیم دم دغه خوشحالي د ماشوم موږ چې د سایت واقعي خوشحالي چې رمضان راځي د دې لپاره سعادت په د خوشحالي څخه علامات شته دي په دې قبایل کې څنګه صرف دا چې انګولي مګولي ته تیارې کړه نورم سعادت نه نه دي دغه لپاره ډیر زیات اهتمام کوي د مقتل اهتمام کوي د قران شریفونه راوړي قران شریفونه را پیدا کوي کې راغی ستای کې کې جوړ رواني کې خلک مخ کې او سوداګان روجې رواني با او سوداګان تاسو دې بار کې دغه لري مونږ استقبال رمضان خو د ماخله چې دا استقبال رمضان اصل کې ویم دیتا چې سړی لکه یو ملمر سړی راځي او داګیر لپاره تیارې کوي داګیر لپاره سړی اهتمام کوي نو رمضان المبارک چې راځي زمون خلک څنګه مخکې موږ تذکره وکړه خپل دشمنی ختمي کی کوشش دا کیږي دا د استقبال رمضان یو خطرې قرار خفګانو نه د چا دی یو بل سره خبري بندي هغه ختم کی دین علاوه لکه تاسو تذکره وکړه چې یو بابا راتوي چې دا چشمه خپل جوړو مزه کې رمضان روان د تلاوت پکې کوم د تلاوت د فرزان تیارول د درسونه چې موږ کوو دغه د دوره تفسیر او د رمضان د شروع کېدو نه مخکې موږ د دوره تفسیر شروع کوو دا استقبال رمضان دی دا غین علاوه چې کوم نن په کوم ځای کې تراوی کیږي نو د جمعات دغه دا یو قسم د تزیین او آرایش او د غیر پر درو تنظیم کول د قادین تنظیم کول د غیر پر درنا تنظیم کول د جمعات د صفایي تنظیم او اهتمام کول دا استقبال رمضان دی دا راته وایي مولانا احمد نور صاحب د نور ملکونو کې عام ملکونو کې د بهر ملکونو کې او اکثر د جمعات سره د زنانو جمعات خو کې موجودي دا غیر شکه چې زنانم باقیده د رمضان تراول ورزیلته لیکن دا د پښتنو کې د دې قبایلو کې د څه طریقې د رمضان د زنانه ځان له مسکې جمعه د کور کې ځان خاص زمانځز کې جوړ کړی او نام د څه غریبانو تراوی کې د جمعه پروګرامونه د تاسو مسائل د دې چې زمونږ د د سر روان د زمونږ زنانه بالکل په کور کې محدود ساتو بارته نه راوځي جمعه ته ځي منځل او دا موږ چې غو دلین عمر سره خاون کې خزه کوزي د خاون په جذبه جمعه لزي د خاون د یزنه فقط لنی شي کور کې هغه څنګه پروګرام کوي د کور کې د منګه او ته وینا کو چې د کور کې سمره په پرده کې او سمره په کوټه کې دا حادثه راغلی بالکل افغانو نو دا غره موږ قضا کینو د څه خبره تراوس اهتمام کوي تراوس تام بالکل یا طرح اهتمام کوي ځنه کسان چې کما غوړ مګه ماشوما اوس موږ خبره کړې کم سره الک ماشوم دا قاری د تلاوت کړې زنانه استاد تراوی پزکیږي
تاسو مونږ پسې کې دسه تاسو ول نشئ کېدل چې دا زنانه با خیدا په کور کې تراوی کوي او ماشوم یو الکی دا تاسو فایز کنه کی دغه سي خا کوي دسه دغه سي کو یو مخبل کو مخبل کو دسه ټول کور دا کی چې کوم نو تو ا خبر مو ختمه کړي چې فبي پسې مونږ کې یو اقدا د قیو پسې پسې نو بیا بس پیغام سلام صاحب کرام کړی دي ها ها تاسو خپل د عمل کوي نشه الحمدلله داخله راخې دغه دې دغه با خیدا جمع کېدل شي دا با خیدا جمع کې خپل خپل کو یار کور تقریبا جمع کې تمای کور دې ځان له کمرې ول برابر کړی ځان له کمرې اکثر کو جمع ځان له کمرې جی ځان له کمرې ځان له جامع ځان له فورام ځان دغه دغه ټول طریقې د غالګ ځان له تمام کیږي هر کور کې انشاء الله کور کې هر کور کې انشاء الله په لسم کور خامخای نو طریقه باندې کیږي زنه به موږ دې خلک چې مغرونه او ټول اجتماع کوي لکه چې قرآن تلاوت نه کړي مولانا وحید ګل صاحب اس هغه د اساس سو وسیت د جبل فرض یو زنه خو قرآن تلاوت کوي یا بار به قرآن جمعات لزیل ته بدغه کیده لیکن چې قرآن تلاوت نه کړي یا هغه به بل تلاوت ورغی د اساس دغه د یاد دغه سره واجب دلته د لاخو کې دلته خو ریواج دا دی چې زمونږ به د جمعتونو کې کله درس کیږي نو زیات تر چې کوم خلک چې هغه قران په ناظرم نه ویلې نو هغه کینی اسی مسلې واوري خبري واوري بالکل او ثواب هم چې کوم دنو ورته میلاو شي بالکل د دین علاوه چې کوم دنو اسیم زمونږ هم دا یو خپل اوریدونکو دا یو دغه د تجویز هم دی یو आवाज دی پیغام دی چې کم خلکو چې هغه په نظر باندې قرآن نه ویلې نو هغه چې دوره تفسیر کیږي هغه تلین کینی او دا غینه علاوه چې کم دنو اسیم لکه په نظر باندې قرآن ویل دا دومره ډیر ګان کار نه دی بالکل څنګه چې دغه د حدیث کې راځي چې یو کس ته قرآن ویل ګرانی نو داغه دو اجر دی ولذي يقرأ القرآن ويتتاتر فيه وعليه شاق فله اجران نو دا د چکو سړی عمر زیات نی نو په کار دا چې هغه د قرآن مجید شروع کی دا عالم نه دا په رمضان کې او چې بل فرق به تسبیحات دی او ذکر اذکار دی کوي اذکار دی کوي نو کوي عبادت دی کوي ټول دا کیږي اکثر جمعه ته لیکل فکر الحمدلله اه بالکل نه لو فکر لري جی اکثر زنه اخی تناشتي اه باقدا قران او یو کورن ته رقم جمع شي اه اه کم کور دي نزدې وي جمعه ته ناغه ته زنه چم محل را غوند دسم کې دل شي چې کبل تمام سره یو محل کې زنانه هغه د قران عالم پوي او هغه راځي و زنانه ته براله سغه ته زنانه زنانه هم دغه شي هغه ته هم داسې کی بالکل کې دل شي هغه هغه خبر فکر نه اه دوره تفسیر چې څنګه د ناري نه کوي دته کېدل شي د زنانه او اهتمام د قبایل مشترک دلته خو ماشا الله د زنانه ډېرې مدرسې دي فارغ شو جی هر کلی په کلی باندې مدرسه ده او په یو کلی کې ډېرې مدرسې دي مهاله په مهاله شو په دغه ټول مدرسو کې د الله فضل د زنانه او د دوره تفسیر اهتمام کې د کړیو د علاقې زنانه پر غونډيږي هغه ته راځي په خپل په خانداز باندې چې کوم نه ماشا الله دغه کېږي دا دوره تفسیر کې على کل حال دا د خپل عادت دي خپل ریواجونه دي په رمضان کې او ان شاء الله دا سره به کوي محترم اوریدونکو زمنګ لکه څنګه چې پدہ دا زمنګ رمضان په دې عنوان باندې زمنګ دا مذاکره د علما سجاری دا هغه نور عادت چې هغه د خپل خپل عادت دي په رمضان کې د پښتنو بعضي د سي منفي عادت دي چې هغه برکه موږ سره توجه راګرځو زمنګ دا سله جاری دا په وخت لپاره نه جاری غواړو د الله په امان والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته